بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. په مجلس کې حاضرو د اسلامي امارت مسؤلینو، صنعتکارانو او ټولو درنو مېلمنو ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. هیله لرم ټول به جوړ او روغ او په خپلو ورځنیو چارو کې به بریالي او خوشحاله یاست. خوشحاله یم چې نن په یو داسې غونډه کې ګډون کوم چې په ترڅ کې یې د افغانستان د اقتصاد یو ډېر مهم اړخ چې هغه صنعتکاران دي. چې هغه صنعتکاران چې ستایل کېږي دا خورا نیک او د قدر وړ اقدام هم دی. څنګه صنعتکاران او د دوی صنعتي فعالیتونه زموږ د هیواد په اقتصادي وده کې خاص اهمیت هم لري، ځکه چې موږ ګورو په افغانستان کې چې کوم آبادي کېږي د دوی خامخا څه پکښې استعمالیږي، هغه که ګاډرې که سیخې که بل شی نو دا یو ډېر غټ او لوی پرمختللی کار دی. که د نړۍ د پرمختللو هیوادونو تاریخ ته ځیر سو نو جوته به شي چې د دوی ترقي او هوساینه د دوی په اقتصاد کې ریښه لري او د نړۍ د هر پرمختللي هیواد اقتصادي وده له صنعتي فعالیتونو څخه سرچینه اخلي. هر ملک چې په دنیا کې پرمختګ کوي هغه کې صنعتکار او کم تجار چې په صنعت باندې اخته وي د هغو په توسط سره هغه ملک پرمختګ کړي او کوي. په دې کې هېڅ شک نشته چې د همدې مخ پر وړاندې هیوادونو د صنعتي کېدلو سفر په یوه یا څو لنډو کلونو کې منزل ته نشي رسېدلی، بلکې دوی تر صنعت کېدو پورې د کلونو او اوږده مزلونه په لار کې تېر کړي دي. او بیا مطلوب ته رسېدلی دي. یعنې داسې په لنډ وخت کې دا نشي کېدلی چې موږ په یوه کال او په دوه کالو کې انتظار وکړو چې بس په افغانستان کې هر څه ګلي ګلزار شي، یعنې د صنعتکارانو پر لاس باندې. خو دا صنعتکاري هم په خپل ځان او په خپل دغه کې ډېر یو غټ لوی کار دی، نو وخت ته اړتیا لري. افغانستان به هم دا مزلونه یعنې څونه چې نور هیوادونه په صنعتکارۍ کې وخت تېروي او بیا وروسته پرمختګ کوي، نو افغانستان هم دغه رقم دی. څه منزل ته به ځان آماده کوي، پر ځان به وړي، که کال یې که دوه کاله یې انشاءالله، نو بیا دوی خپل مطلوب و مقصود ته رسېدلی شي او د افغانستان د پرمختګ سبب به کېږي او هڅه به انشاءالله برابریږي. صنعتي فعالیتونه د طبیعي سرچینو، انرژي، خامو موادو، انساني قواوو او د ماشین آلاتو د مدبرانه تنظیم له لارې زموږ د هیواد په اقتصادي وده کې ځانګړی اهمیت لري.
صنعتکاران زموږ د ټولنې هغه مهم خلک دي چې زموږ د صنعت په سکتور کې د مالي، انساني او مدیریتي فهم په کار اچولو سره د اقتصادي رشد په معادله کې متوازن کردار ادا کوي. دا خورا اړینه ده چې ووایم صنعت کېدل یو اقتصادي او ټولنیز بدلون دی چې په بازارونو کې د عرضې او تقاضا د انډول په مټ رامنځته کېږي او صنعتکاران د همدې انډول د عرضې او زموږ ولسونو د یاد انډول د تقاضا یا بالقوه طرفونه او ظرفیتونه دي. بناً موږ باید ډېر بیداره او هیڅکله اجازه ورنکړو چې چاپیریال تدابیرو ته په نه پاملرنه سره د صنعتي فعالیتونو په پایله کې زموږ خلکو، څارویو، نباتاتو او د ځمکې لاندې اوبو ته ضرر ورسیږي او خدای مه کړه په لوی لاس مو د یو ښه کار په نیت خپلې ټولنې او چاپیریال ته ستر او نه جبرانېدونکي زیانونه اړولي وي. نو دا ډیره ضرور ده چې د افغانستان صنعتکاران د خپلو صنعتي فعالیتونو پر مهال د چاپیریال خاص خیال وساتي. الحمدلله دا د ډیر خوشحالۍ ځای دی چې نن زموږ په هیواد کې پر معیارونو برابر اوسپنیز توکي تولیدیږي او دا د پرمختګ پر لور یو مهم ګام هم دی. غواړم د هیواد په اقتصادي برخه کې د یو مسؤل په صفت پر ټولو صنعتکارانو او تجارانو باندې غږ وکړم چې خپل تولیدات، واردات، صادرات د شته معیارونو مطابق برابر کړي او د معیارونو خلاف له تولید، وارداتو او صادراتو څخه ډډه وکړي. ځکه اسلامي امارت که د هیواد او هیوادوالو د سوکالۍ په مخه صنعت ته ترجیح ورکوي، کیفیت او معیاري بیا د اولیت په درجه کې قرار لري. موږ د یو مسؤل حکومت په صفت له ټولو صنعتکارانو او تجارانو په خاصه بیا د اوسپنې د تولید له فابریکه لرونکو څخه په کلکه ملاتړ کوو. موږ زیار باسو تر څو تاسو ته د برق انرژي په برابرولو کې، ستاسو د ځاني او مالی امنیت په تامین کې لا ډېره همکاري وکړو. او کړې مو هم ده انشاءالله. بعضو تجاران چې کوم وخت کې موږ یو مجلس دایر کړو راشي څه شکایت وکړي چې مثلا زموږ یو تجار ورور اختطاف سوی، موږ کوشش کړی دی الحمدلله د هغه په لټنه معلومات مو داسې په شواروز کې کړي دي. هغه که کوم جرم ونه لري بیا ځایه زیرول سوی نه، یعنې په یوه شواروز کې برته راخلاص سوی او خپل بچیانو کورو ته تللی. نو لهذا نور کم مسایل، مشکلات چې صنعتکارانو وروڼه په هر بخش کې درلودلی دي، موږ د دغو ټولو صنعتکارانو وروڼو هغو مشکلاتو ته دستي په دستي رسیدګي کړې ده. لکه څنګه چې پوهېږو موږ له هېواد څخه د زړو اوسپنو د ایستل کېدلو مخنیوی وکړ او ډېر هغه خلک خواران چې روزانه یې دا کار و کسب و چې یو شی راټولوي په افغانستان کې، خو بیا هم هغه دې ته مجبوره کړل چې تاسې به دا شی بهر ته نه صادروئ، یعنې نه به وړئ. هغه مو راوګرځول. خو بیا متاسفانه په هغه کې زه دا خبره پر صنعتکارانو بیا هم عرضوم چې کوم موږ تاسو وعده سره کړې وه پر خپله وعده باید وفا وکړي. د چا سره چې مو کوم شی امضا کړی و، خط لیکلی و، هغه باید د خلکو سره په عملي توګه باندې خپل هغه وعدې ته چې زموږ په توسط او دلته کمینزاده صاحب هم ناست دی، د ده په توسط باندې دغه منځګړتوب موږ دوی ته ورکړی و چې زموږ د دفتر هم څه خاص ملګري و پکښې کې. نو هغه تر اوسه په دې شاید داسې مکمله سل په سل کې سر ته هغه موضوع نه وي رسېدلې. نو دا زموږ یو خواهش دی د صنعتکارانو وروڼو سره، ځکه هغه هم د هغه ملک بچي دي
چې دوی په روزانه باندې 1 من 2 من اوسپنه راټولوي، بیا یو چا باندې خرڅوي، هغه بیا دغه پیسې تر هغه وخته پورې معله کوي چې وایي ما کوم وخت اوسپنه خرڅه کړه نو زه به تاسو ته خپل شی در کوم. په دې کې ډېر د خدای بیچارهګان اخته دي. باید موږ تاسو پر هغو باندې زړه وسوځو، د هغو خیال په نظر کې ولرو. هدف مو دا و چې ستاسو د خامو موادو ضرورت پوره کړو. یعنې دا اوسپنه چې موږ راګرځول هر څه مو دغه کړه چې موږ 1 سانتۍ به هم مطلب بهر ته نه صادرېږي. په دې کې مو غرض ستاسو د صنعتکارانو چې کومې فابریکې دي چې هغه په عمل کې راشي، هغه په خپلو کارو باندې کار شروع کړي او د خپل داخلي تولیداتو ملاتړ وکړو. باید ووایم چې موږ داسې معلومات ترلاسه کړي دي چې ګواکې په راتلونکو 2 کلونو کې به په افغانستان کې د خامو موادو په صفت زړه یا کباړ اوسپنه ختمه شي او فابریکه داران به د خامو موادو د کمښت سره مخ شي. د دې کمښت د مخنیوي لپاره د دولت په توګه زموږ تدبیر دا دی چې د اوسپنیزو توکو د تولیدونکو فابریکو د خامو موادو د برابرولو په موخه د شفافو پروسو له لارې د اوسپنې کانونه داوطلبۍ ته وړاندې کړو. په دې کې هم تاسو انشاءالله مطمئن اوسئ چې دا کومه اوسپنه چې اوس د کومو ځایو څخه راځي یا د افغانستان د مظلوم ملت سره ټولوي هغه به ختمه شي. خو بیا هم الحمدلله موږ داسې معدنیات لرو د اوسپنو چې موږ تاسې عمر په هغه کې به تېر شي خو دا کانونه ختمېده نه لري. یعنې په هغه اندازه اوسپنه موږ په افغانستان کې معدنیات د اوسپنو لرو. نو په دې کې تاسې دښکېږئ مه، بیا به انشاءالله دا ستاسې فابریکې په هغه باندې انشاءالله روانې ځای لري چې د افغانستان د اسلامي امارت د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال په حیث د افغانستان له صنعتکارانو څخه د زړه له کومې مننه وکړم چې دوی د خپل هیواد په اقتصادي وده او پراختیا کې ولس ته د کاري فرصتونو په برابرولو او د افغانانو د ژوندانه د ضرورتو د پوره کولو کوشش وکړي. ځکه په ډېرو فابریکو کې الحمدلله ډېر عام ولس مصروفیږي او کار ورته پیدا کېږي. زمینه د خدمت د خپل بچیانو دپاره د شپې د یو ګولې مړۍ ډوډۍ دپاره دوی یو خدمت کولی شي. په افغانستان کې د نورم او سټنډرډ د ادارې نه هم دا مننه کوو چې دوی دغه صنعتکاران وروڼه راغوښتي او خپل هغه کوم لازم هدایات ورسره شریکوي او کومې مشورې ورکوي. د دوی نوم یو جهان مننه. د یو مترقي افغانستان په هیله